سلامونه ملګرو. عمران خان ته په یو ډیر غټ کیس کې کامیابی ملو شوې ده. یو ډیر غټ کیس نن اسلام آباد های کورټ مسترد کړو. کوم کیس چې د عمران خان مخالفینو د عمران خان بې شرمۍ دپاره جوړ کړو، ګوره عزت ورکولو والا او ذلت ورکولو والا د الله پاک ذات ته کیس چې کوم دی مسترد شوی، په هغې باندې هم تفصیلا خبره کوو. بل پنجاب حکومت یو بل پاس کړی دی چې څوک هم په سوشل میډیا باندې غلط خبر پیلاوي په هغې باندې به جرمانه څومره لګي، کید به پې څومره لګي. دا بل صرف پنجاب کې پاس شوی، په هغې هم تفصیلا خبره کوو. بل پی ٹی آئی هم یو درخواست دائر کړی دی د عمران خان چې کوم کیس چلېدو، نیب قوانین ترامیم کیس، کوم کې به چې عمران خان په ویډیو لنک په تھرو باندې عدالت کې پیش کېدو، د کوم کیس په وجه چې د عمران خان تصویر لیک شوی و، هغه کیس حواله سره پی ٹی آئی یو درخواست دائر کړی، په هغې باندې هم تفصیلا خبره کوو. ویډیو خپله هم مکمل وګورئ او مخکې ملګرو سره ضرور شریک کړئ. ټونه پیله خو د عمران خان په مقدمه باندې خبره کوو چې کومه مقدمه کې عمران خان ته یو غټ ریلیف ملو شوی دی د کپتان د شرمولو دپاره، چې کوم کیس د عمران خان مخالفینو د عمران خان د لورو ټیریا حواله سره جوړ کړو. جی په دې کیس کې اسلام آباد های کورټ لارجر بینچ دا کیس مسترد کړی دی. دا کیس مخکې هم دوه ججز ناقابل سماعت ګرځولې وو، خو صرف یو جج داسې وو، جسټس عامر فاروق، چې هغه وینه دا کیس قابل سماعت دی. خو اوس دا کیس چې کوم دی مسترد شوی دی، لارجر بینچ غټ بینچ په دې باندې جوړ شوی، چې هغه غټ بینچ دا فیصله وکړه چې مخکې دوه ججز کومه فیصله کړې وه چې دا کیس ناقابل سماعت دی، نو مونږ هم په هغه فیصله باندې سټینډ بای یو او دا کیس چې کوم دی ناقابل سماعت دی. نو کیس کمپلیټلی مسترد شوی دی، دغه کیس د عمران خان نه ختم کړی دی. شو جی بل پنجاب حکومت خپل اسمبلی کې یو بل پاس کړی دی چې نوم یې دی دغه بل حتی کې عزت قانون. د دې بل نوم دی حتی کې عزت قانون. جی د دې بل مطلب دا، یعنی په سوشل میډیا د عوامو خولې بندولو لپاره دا بل پاس شوی دی، دا قانون جوړ شوی دی. د دې مطابق کچر څوک په سوشل میډیا باندې غلط خبر پیلاوي، یا د حکومت خلاف یا د اسټابلیشمنت خلاف څه خبرې کوي او غلط وي، دروغ وي، نو یې باندې 30 لک روپۍ جرمانه هم لګېدی شي او شپږ میاشتې کیچ چې کوم دی هغه کس له ملاوېدی شي. جی په دغه کیس کې په دې باندې مختلف صحابیانو احتجاج هم کړی، چې مطلب دا بل صرف اور صرف په سوشل میډیا باندې ولی امپلیمنٹ کیږي، په الکترونیک میډیا باندې د هم امپلیمنٹ شي، او چې څومره هم د ملک رهنما دي په غي باندې د هم امپلیمنٹ شي. ځکه نواز شریف چې کم بیانات تیر شوی په تقریر کې ورکړي ورنه کې میکسیمم بیانات چې کم دي هغه دروغ دي. نواز شریف ډیره زیاته خبره په خپل بیان کې کړې ویجي. نو ټول نه د صحافیان چې کم دي وایي چې دا قانون چې کم دي د ملک په هر باشنده ری کمپلیټلی امپلیمنٹ شي، دا نه چې صرف په عام عوام باندې دا قانون امپلیمنٹ کیږي. فلحال دا بل صرف پنجاب کې پښه وی دلتون کې ټایم کې په مطلب چې کم وفاق حکومت ته کې هم دا بل امپلیمنٹ کې دی شي. جی جسټس جانګيري چې کم دی، کم چې اسلام آباد درې حلقو باندې چې کم کیس روان دی، کم چې پی ټی آی ګټلې وي، هغه مسلم لیگ نون ته ورکړل شوی وي، په هغه باندې جسټس جانګيري چې کم دی حکم جاری کړو چې ټول د فارم 45 جمع کړي، چې څوک په دغه سیټ باندې پاس شوی دی، څوک فیل شوی دی، څومره خلکو په دې سیټ باندې په اسلام آباد په درېو حلقو باندې الیکشن لړاو کړی، هغه دی هم د خپل فارم 45 جمع کړي، او الیکشن کمیشن دی هم خپل فارم 45 جمع کړي. جی خو د هغې مطابق نه الیکشن کمیشن فارم 45 جمع کړی دی، نه مسلم لیگ نون حکومت چې کوم دی هغه فارم 45 جمع کړی دی. ځکه دې بل سره لکه دا فارم 45 جمع کولو سره جسټس جانګيري ویلي دي چې تاسو بیان حلفي هم جاری کوئ، تاسو بیان حلفي هم جمع کوئ، بل به هم جمع کوي، ورسره بیان حلفۍ کې به لیکم دا بل چې زه کوم جمع دا فارم 45 چې زه کوم جمع کوم، نو تاسو بیان حلفۍ کې لیکئ چې دا بالکل ټرو دی، دا بالکل حقیقت دی، او که چېرې بیان حلفي غلطه شو نو بیا دې له سزا هم ملاوي دی. شو په دې وجه باندې مخالفین چې کوم دي مسلم لیگ نون والا چې کوم دی غي دا بل تر اوسه نه جمع کړی. جی بل نه سوري دا فارم 45 تر اوسه نه جمع کړی. بل پاکستان تحریک انصاف درخواست دار کړی دی چې د عمران خان کیس ولې لایو اون چلی دی. جی پی ٹی آئی درخواست ورکړو چې کوم نیب قوانین ترامیم کیس ته غي کې هم د عمران خان پورا کیس لایو اون چلی دی، صرف تصویر وایرل شو، 10-5 منټه عمران خان په سکرین راغو او بیا کیس لایو اون چلی دی. نو پی ٹی آئی ولا دا درخواست ورکړه چې دا کیس په تاسو لایو چلاوي، د دې مقصد دا نه چې د عمران خان تصویر لیکي، نو تاسو به د هغه په وجه باندې کیس لایو نه چلاوي. سچې د ملک قانون دی، سچې د های کورټ قانون دی، سچې د سپریم کورټ قانون دی، دا غي مطابق دا کیس تاسو لایو چلوي. جی دا پی ٹی آئی دی طرف دا درخواست په های کورټ کې په سپریم کورټ کې دایر شوی دی. جی په دې ویډیو کې دا هم اپډیټ سو، ډیر زیاته مننه د ویډیو کتلو. والسلام.